یعنی که یو ټرک ته د فاټان اوړې ماسکوک شي د امونو یا د مڼې یا سیب چې کوم دي خجورې خرڅوې دومره پیسې به ګټې چې په شل کاله به هم ته په دوبۍ او په سعودیه کښې نه وګټې. او ماسکو څومره لرې ده؟ 1400 کیلومتر ماسکو ده، 1300 کیلومتر د فاټان کراچۍ ده. دا صرف د کاروبار خبره کوم چې نه کاروباري تو فاټا دا علاقې دا بزنس هب